السلام علیکم زه ایمل یار ساجد یم تاسو ته خراغ لاس یم په دې هله چټول رک روغ اوسه سو کړو دا سی وخت راغله چې هر ملګری غواړي ویډیو ریکارډ کړي ځینی ملګری یوټیوب کې چینلونه لري د هغه لپاره ویډیو ریکارډ کوي ځینی ملګری ویب بلاګز لري ویب سایټونه لري د هغه لپاره ویډیو ریکارډینګ ته ضرورت لري او ځینی ملګری بیا فیسبوک پاڼې لري ایډیا نه لري او په مختلفو بخشونو کې کار کوي چې ویډیو ریکارډ کړي د ویډیو ریکارډینګ لپاره یو څه شیان ته ضرورت دی چې زموږ اکثره ملګری د هغه لپاره ضرورت لري خو یا نه پوهیږي چې چیرته پیدا کیږي او یا هم پړه معلومات نه لري نو نن 13 ویډیو کې موږ تاسو پر مایک باندې غږیدلی یو ما تاسو ته د مایک ریویو وکړه په دې ویډیو کې ما تاسو ته یو بل شی راوړی چې په دې باندې به غږیږو دا ځل ما تاسو ته ټریپاډ راوړی دا هغه سیز دی چې موږ کولی شو دې کې خپل کیمرا او یا هم موبایل نصب کړو او چیرته چې ویډیو ریکارډینګ کول غواړو په ډېرې اسانۍ سره او په ښه شکل سره ترسره کړو ډېر زبردست ټول دی لدینا کمزوري هم پیدا کیږي لدینا ښه هم پیدا کیږي خدا مونږ کولی شو په کم ریټ سره واخلو ډېر کار ته ځینې واخلو ډېر ښه خصوصیات لري مونږ کولی شو هم د کیمرې لپاره استعمال کړو هم د موبایل لپاره استعمال کړو مختلف کیمرا سپورټ لري مونږ سره دلته پیلی کل شوی هم د کینن دی نیکان دی سونی او سامسنګ کوداک دا هغه کیمرې چې مونږ کولی شو په دې باندې نصب کړو کار ځینې واخلو همدا ډول مونږ کولی شو موبایل هم په دې باندې نصب کړو د هغه لپاره مونږ موبایل هولډر ته ضرورت لرو چې دې سره خپل نه وي خو تاسو کولی شئ هغه بیل واخلې دې کې نصبېږي نن پر همدې باندې کار کوو همدغه خلاصو ګورو چې دې کې څه شیان دي او مونږ څنګه کولی شو له هغه څخه کار واخلو نو له ما سره اوسئ نو دا ټریپاډ دی مونږ سره د دې دننه مونږ سره ټریپاډ دی او د دې نن مونږ دی خلاصو چې دې کې مونږ سره څه شیان دي او دا ټریپاډ مونږ څنګه کولای شو چې استعمال کړو د دې څه خصوصیات چې دي هغه د دلته هم لیکل شوی دي کله چې د دې نور بره ساحه وګورو نو ټول خصوصیات دلته بره لیکل شوی دي چې دا سونه وزن اوچتولی شي د دې جګوالی سونه دی او څنګه دا باید استعمال شي نزو او داخله سو دلتا مون سره کلپ دی نو دا تاسو ګوره تور بکسه دور سره تاسو کولای شئ چې چیرته ځان سره وړئ نو په ډیر ښه طریقې سره او په ډیر اسانۍ سره کولای شئ ځان سره دا انتقال کې لیوي ساحه سا بل ساحه ته نو دا خلاصو او دا موږ سره ټریپاډ دی دا دی کوم پوخ چې دا دا بل لري کو لاغه نور صدا موږ سره ټریپاډ دی چې مونږ کولی شو د خپلو ویډیوګانو لپاره ترې استفاده وکړو کیمرا پرې نصب کړو یا موبایل پرې نصب کړو او کار ځینې واخلو په ډېر کم قیمت تاسو کولی شئ دا بازار کې واخلئ ما مخکې هم وویل دی کې مختلف ډولونه دي مونږ سره له دې نه کمزوری هم شته له دې نه خو هم شته خو دا مناسب دی او مونږ لپاره کولی شئ په ښه طریقې سره کار وکړي دې سره لکه څنګه چې هر دغه سره یو لارخود وي دې سره هم شته تاسو ګورئ هر څه لیکل شوی دی خو یوه غلطي پکې ده چې دا ټول په چینایي ژبه لیکل شوی او مونږ خو په چینایي نه پوهیږو نو دا به غلطه کېدو نو دا دی مونږ سره ټریپاډ چې مونږ کولی شو د ویډیو ایډیټنګ لپاره ترې کار واخلو کیمرا مونږ کولی شو په دې کې نصب کړو موبایل مونږ کولی شو په دې کې نصب کړو او څنګه مو چې زړه وي هماغسې ویډیو ایډیټنګ ترسره کړو او یا هم ویډیو ریکارډینګ ترسره کړو مختلف خصوصیات لري هغه زه تاسو ته یو خیمه لومړی مونږ سره دا دی هینډل دی چې کله مونږ کیمرا سټور لګاو نو مونږ کیمرا بل دې ساحه کې لګاو ورته او همدا ډول کچیر ته مونږ غواړو چې موبایل لګاو نو موبایل هول لپاره هم کوم د موبایل هولډر چې هغه دلته ټیټ کیږي او له هغه نور څه بیا مونږ کولای شو چې هغه ریکارډینګ پکې وکړو دا مونږ سره دی هینډل دی چې مونږ کولای شو د دې په واسطه کنټرول کړو له دې ساحې نه دا مونږ سره
خلاصیږي او بندي کله چې دا موږ سلو کړو موږ کولای شو دا هندل تو راتاو کړو او کچیر ته موږ غواړو چې دا تو راتاو نشو نو بیا موږ کولای شو چې د دې کوم دا لاګ دی دا بند کړو تر څو موږ سره دا تاو نشي نو کله چې موږ لاګ ورولو دا بیا موږ سره نه تاویږي بل خوبی دا چې کله موږ په دې کیمرا وتړو موږ کولای شو دا 380 درجه تاو کړو یعنی هر څو چې موږ غواړو دا هندل موږ کولای شو هغومره تاو کړو څلور خواوی ته چې موږ سره کومه ویډیو موږ کول غواړو په ډیر سموتلی ډول په ډیر اسانۍ سره کولای شو هغه ویډیو موږ تر سره کړو نو دا د موږ سره بل خبره ده دی چې موږ کولای شو دینه کار واخلو د دې ساحې نه دا موږ سره جګیږي او دغه سی خودل کیږي تاسو ګوره دا موږ سره دغه سی خلاصيږي او خودل کیږي دلته تاسو کولای شئ د دې هایټ له دې ساحې نه ډیر کړئ موږ سره لاکونه لري مختلفې درجې لري سونه چې تاسو کولای شئ غواړئ دا تاسو کولای شئ وباسي او له دې نه کار واخلي خپل ضرورت په کتلو سره خپې د دې چې کوم خپې دي یا کوم هغه ایښودلو لپاره جوړ شوي دا ډېر زیات ښکلي دي ډېر په ښه سیستم سره جوړ شوي چې هر ډول تاسو دا ایښودل غواړئ دا تاسو کولای شئ په هماغه ډول برابر کړئ او کیږدئ ما مخکې وویل چې 1.15 سانتي متره همدونه شاوخوا ته دا موږ کولای شو چې د دې اوږدواله دی البته بل موږ سره هینډل دی هینډل په واسطه موږ کولای شو دا چې کوم دغه لري هایت لري هغه ډېر کړو نو دا موږ سره هینډل دی چې کله موږ هینډل تاو کړو نو تاسو ګورئ د دې هیډ موږ سره جګیږي کله چې د دې هیډ جګ شي او څونه چې ستاسو په کار وي هغونه په کتلو سره بیا تاسو کولای شئ هغه دې ساحې څخه لاګ کړئ کله چې د دې ساحې څخه لاګ کړئ بیا ستاسو دغه ټریپار چې دا څونه تاسو راوستئ د هغونه راپاتې کیږي او بیا دا ښکته کیږي او یا هم بندیږي نه هر څونه چې ستاسو په کار وي تاسو کولای شئ دا لاګ ورله خلاص کړئ هغه اندازې ته برابر کړئ همدغسې تاسو کولای شئ بیرته بند هم کړئ په همدې سیستم سره بل مسله موږ سره چې کله موږ دا دې رقم ته خلاصو نو بیا په دې ساحه کې موږ سره لاک لري د دې ساحې نه بیا دا موږ سره لاک کیږي تر څو بیرته بند نشي کله چې دا موږ لاک کړو بیا دا بیرته موږ سره نه بندیږي خو چې کله موږ لاک خلاص کړو دا بیا موږ سره بیرته سي راټولیږي نو دا یو ډیر زبردست ټریپارټ دی ما تاسو ته مخکې ویل تاسو کولای شئ د موبایل لپاره د کیمرې لپاره ترې کار واخلئ او له دې نه هم کمزوري شته خو هغه صرف تاسو ته ولاړ وي لکه اوسپنه تاویږي را تاویږي نه او نور کوم خصوصیات چې لري هغه هم نشي کولای چې ترې کار واخلئ بل ښېګڼه دې کې دا ده که تاسو وغواړئ نو تاسو کولای شئ چې دا ښکته او پورته کې ښکته پورته مثلا چې هر څونه تاسو غواړئ کیمره مو لګولې هماغه سیستم سره دا برابرولی شئ نو دا ټریپارټ تاسو کولای شئ وپېرئ او ویډیوګانې په ښه طریقې سره ریکارډ کړئ ما مخکې یادونه وکړه تر دې ښه هم شته او تر دې خراب هم شته خو دا چې دی موږ سره درمیانه دی تاسو کولای شئ په کم قیمت سره دا وپېرئ او خپلې ویډیو کومې ویډیوګانې چې تاسو کول غواړئ په ښه طریقې سره هغه ریکارډ کړئ د نور معلوماتو لپاره یا د دې د قیمت د معلومولو لپاره د دې د ترلاسه کولو لپاره کومې شمېرې چې د ویډیو لاندې ښکاري تاسو کولای شئ دوی سره کنټکټ کشئ دوی به تاسو ته پوره معلومات درکړي چې دا تاسو ته په څو کېږي او کوم ځای کې دا تاسو ترلاسه کولای شئ خدای دې وکړي چې اوس مې ستاسو ستونزې حل کړې وي که ویډیو ستاسو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ کمنټ کړئ شیر مخه کړی دا ویډیوګان له خپلو ملګرو سره تر څو هغوی هم له دغه معلوماتو څخه برخمن شي او ما په دعاګانو کې یا ساتئ تر بیا چې راځم تاسو په خدای سپارم د خدای په امان.